د صوبي سرخار پیښور کې هم د لوی اختر لوی خوشالیان لمانځل کیږي. د پیښور په لوی وړو جماعتونو او عیدګاهو کې د اختر مونځ ادا کړی شوی دی او سنت ابراهیمي عمل ادا کولو سلسله هم جاری ده. نور تفصیل ګورو د نصر الله حسرت په دې رپورټ کې. سرحار پیښور په شمول ټول ملک کې د لوی اختر لوی خوشحالۍ منځله کیږي. د لوی اختر لوی اجتماع د چارشده روډ په عیدګاه کې ادا کړی شوی. د اختر په مونځ کې د پیښور سیاسي او سماجي غړو په شمول ګڼ شمېر خلکو ګډون کړی و. اختر مونځ وروسته د ملک او قوم د خوشحالۍ او سوکالۍ لپاره خصوصي دعاګانې غوښتلې شوې دي. د اختر مونځ اداګۍ وروسته د مبارکو او سنت ابراهیمي پوره کولو لپاره د قربانۍ سلسله جاری ده. ټولو کې اول خو تاسو ته او ستاسو د چینل په توسط ټول وطن والو ته او ټول خیبر پختونخوا پاکستان ټول امت مسلمت ته د اختر مبارکي ویم. او مونږ خو نن دا خبره وکړله چې دا زمونږ د امت مسلمه ښکلا ده چې خدای مونږ غواړي چې مونږ یو ځای شو او اتفاق وي اتحاد وي خفګانونه نه وي ناچاقیانې نه وي. والله دې وکړي چې دا اختر یو انقلابي تبدیلی زمونږ په دې وطن کې راولي. قرباني ډیر لوی عبادت دی. پاغی کې مقدم شیز د الله رضا ده. چرته ریاکاری رانش چرته په دې غوښو کې ځانځاني ونشي او غریب پکې پاتې شي نو بیا خو یې مقصد فوت شو. او دریم گزارش پکې دا دی چې قرباني خالی عبادت نه قرباني وکي او ټول ګندونه او علایشونه او باقیات په سړکونو کې او په کوڅو کې او د کورونو مخې ته دا ډېره غټه ګناه ده. ډېر لوی وبال دی چې تر کم وخته پورې پروتې ګناه هغه سړي پسې ده. د پیښور اولس وویل چې د قربانۍ مقصد په مسلمانانو کې ایثار او قرباني جذبه پیدا کول دي او لوی اختر د انسانانو لپاره امن عدل مساوات او درورولۍ پیغام دی. د اختر په ورځ د خلکو خیال ساتل پکار دي کوم چې د قربانۍ کولو استطاعت نه لري. د ټول نول خو ټول پاکستان عوامو ته د اختر ډېر ډېر مبارکي. یقینا دا یو ډېر ښه تسلسل دی چې په ټول پاکستان کې په ورځ باندې اختر کیږي. دویمه خبر دا ده چې پاکستان کې کومه بدامنی ده کوم مسایل دي د الله نه دا سوال کوو چې الله جل شانو زموږ پاکستان کې امن راولي روزګار راولي نوجوانانو ته بهتر مستقبل لپاره لارې کولاو کړي. دا ټول خبرې دي چې دا د پاکستان دپاره د عوامو دپاره بهتر دي. نو موږ ټول د الله نه دا سوال کوو چې الله څنګه تا ابراهیم علیه السلام له د خپل زوی د قرباني د مقرر کړي او داسې موږ داسې قرباني مقرره کړي چې موږ د خپل ضد او د خپل عناد او د هر شي قرباني ورکو او د پاکستان لپاره موږ څنګه سر رول پلی کولی شو نو هغه کردار موږ د پاکستان لپاره ادا کړو. ټول نه مخکې خو ټول امت ته د عید الاضحی مبارکباد وایم او هغې نه وروسته څنګه چې تاسو ته پته ده په ټول عالم کې د عید الاضحی ورځ ده او ټول مسلمانان دا جوش او خروش تر مناوي. دې وخت کې زموږ فلسطینی مسلمانان چې دي هغې باندې ظلم او بربریت روان دی. ټوله دنیا هغې نه بیزاره شوې ده. نو زموږ ټول مسلمانان له پکار چې په دې خوشحالو کې خپل فلسطینی ورونه هیر نه کړي او په دعاګانو کې مې یاد وساتي او کوم چې دا خوشحالي دي په دې کې فلسطینی مسلمانان شریک کړي ځکه چې هغې د ټول نه غټه قرباني ورکوي. مونږ د ځناورو قرباني کوو هغه د خپل بچو قرباني کوي د خپل ځانونو قرباني کوي. نو زما پیغام دا چې هغه خپل قربانو کې یاد ساتل پکار دي. اختر د مینې او محبت نوم دی چې په دې لویه ورځ کینه بغض حسد او نفرت هم قربان کړو. ضرورت د دې خبر دی چې په دې لویه ورځ هغه غریب خلک هم په خپلو خوشحالو کې شریک کړی شي کوم چې بې وسه او بې وزله دي. د کیمرامین ریاض شاهد سره نصرالله حسرت مشرق ټی وی پیښور.